أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear Statistics in Pashto channels کې تاسو ته مونږه چې کومه سلسله د probability شروع کړې وه د هغې 4th lecture جوړو او په دې کې مونږ سره فعلا یو دوه examples دي په combination باندې permutation او combination تاسو ته ما په مخکې لیکچر کې ایکسپلین کړو چې څه ته وایي. نو اوس راځو یو اگزامپل یې مونږ راکړی د probability وایي چې 6 white balls and 4 black balls شپږ سپین رنګ کلر کې چې کوم بالز دي او څلور چې کوم دي دا بلیک کلر کې بالونه دي which are indistinguishable apart from color are placed in a bag او چې دا په یو بیگ کې اچول شوي دي چې دا په دې کلر په بیس باندې د یو بل نه مختلف دي. if 6 balls are taken from the bag که چېرته مونږ شپږ بالونه د دې بیگ نه راوچتو find the probability of there being 3 white and 3 black نو د دې probability معلومه کړئ چې د دې نه مونږ کوم شپږ بالونه راوچتو دې کې به 3 سپین وي او 3 به تور وي. سلوشن ته راځو چې زموږ سره n of s یعنې نمبر of sample space چې کوم دي دا دی 10 choose 6 ټوټل شپږ لس بالونه دي او د لسو نه مونږ شپږ بالونه راوچتو ځکه چې شپږ سپین دي څلور تور دي نو ټوټل لس شو. چې د لسو نه مونږ شپږ راوچتو نو د دې سامپل سپیس به اول مونږ ځان ته معلومو. نو سامپل سپیس به زموږ سره راشي 10 فیکټوریل ډیوایډ بای 6 فیکټوریل انټو 10 ماینس 6 هول فیکټوریل 10 زموږ سره n شو 6 پکې r شو ٹھیک شو. دین راځي 210 یعنې کې 210. ها بل و چې let a denote 3 white and 3 black balls. اوس مونږ فرض کا a یو ایونټ واغوستو دا ایونټ چې کوم دی دې کې زموږ سره 3 white او 3 black balls دي. نو اوس مونږ n of a معلومو n of a به زموږ سره څنګه شي د شپږ سپین بالونه نه به 3 بالونه راوچت کو ضرب د څلور تور بالونه نه به 3 بالونه راوچت کو. 4c3 multiplied by 4c3 sorry 6c3 multiplied by 4c3 یعنی 6 choose 3 and multiplied by 4 choose 3 6 choose 3 نه راځي 20 په دې میتھډ باندې چوکي فیکټوریل باندې او د 4 choose 3 نه راځي 4 ٹھیک شو په دې میتھډ باندې به وکي ها which is equal to 80 نو دا موږ سره شو 80. اوس دا ټوټل باندې 80 ډیوایډ کا probability of h کوم دا موږ سره برابر دا n of a ډیوایډ بای n of s موږ چې په ډیفینیشن کې ویل شي m by n ٹھیک شو. نو زموږ سره نمبر اف فیوریبل ډیوایډ بای نمبر اف ټوټل نو فیوریبل زموږ سره 80 دی ډیوایډ بای ټوټل 120 دی 102 یعنی 210 which is equal to 0.38. 0.38 means 38% chances that 3 white and 3 black balls will be drawn. 38% chances داسې شته یا د دې probability د سپین درې سپین او د درې تورو بالو سلیکټ کېدو probability چې کوم د 0.38 دا یا 38% chances دي. بل زموږ سره د example number 4 an employer wishes to hire 3 people from a group of 15 applicants. یو امپلایر دی د هغه دا خواهش ده چې د 15 applicants نه څه کسان هایر کړي 8 men and 7 women all of whom are equally qualified to fill the position. 15 applicants دي په دې کې 8 men دي او و پکې women دي او ټول چې کوم د یو شان qualified دي مطلب ټولو لپاره equal chances دي. if he selects the 3 at random what is the probability that که چېرته ته هغه 3 randomly select کړي د دې 15 کسانو نه نو وایي چې د څه probability ده. نمبر 1 وایي چې all 3 will be men چې څلور درې واړه چې کوم دي دا به men شي یا به سړي شي. دویم نمبر کې چې at least one will be a woman او په دویم نمبر کې چې کم از کم یو پکې زنانه راشي. نو کم از کم یو مطلب دا چې یو هم کېدی شي دویم کېدی شي درې واړه هم کېدی شي ټیک شو. سلوشن ته راځو وي here we have n of s چې کوم دی دا 15 choose 3 دی نو دی نه راځي 455 د کمبینیشن په فارموله باندې به سالو کړي. نمبر 1 کې وایي لیټ سپوز موږ سره a یو داسې ایونټ دی ټیک شو a denote all 3 will be men دا هغه ایونټ دی چې په دې کې موږ سره درې واړه چې کوم دي دا men دي نو دې وجې نه موږ به چل کوو therefore n of a چې کوم دی دا به موږ سره برابر شي 8 choose 3 into 7 choose 0 د اته men دي نو د اته واړو نه به موږ سلیکشن وکړو درې کسان
او دا 7 چې کوم ومني دی نه به 0 سلیکشن وکړو نو 7 چوز 3 انیثینګ نه چې ته کله 0 چوز کې نو په کمبینیشن کې دی نه د 1 آنسر راځي نو دا به نه به 1 راشي او 8 چوز 3 نو راشي 8 فیکټوریل ډیوایډ بای 3 فیکټوریل انټو 8 ماینس 3 هول فیکټوریل 8 فیکټوریل برابر ده 8 ضرب 7 ضرب 6 ضرب 5 اینڈ سو آن د زخه د 5 فیکټوریل پورې زګه زم چلته 8 ماینس 3 نه زموږ سره راځي 5 فیکټوریل نو 5 فیکټوریل به د 5 فیکټوریل سره راشي او 8 ضرب 7 ضرب 6 به زموږ سره راشي 7 8 56 ضرب 6 او 3 فیکټوریل برابر شي 3 ضرب 2 ضرب 1 ٹھیک شو اوس دا زموږ سره د 6 کم دی نو 2 کم 2 2 3 से या 3 दूनी 6 देना राजी और 6 बदे 6 से राशि देना 56 से पाती है ठीक शो हाँ प्रोबेबिलिटी ऑफ ए सर बराबर से एन ऑफ ए डिवाइड बाय एन ऑफ एस नो एन ऑफ ए सर राले 56 और डिवाइड बाय एन ऑफ एस जिगम देगा 455 देनो 455 जुदा डिवाइड के 0.123 यानी 12.3% चांसेस दा से दी चे द्रे वाणा बा मुंगा मेन सेलेक्ट को अदे 15 एप्लीकेंट्स था नंबर 2 के वही बी डिनोट एटलीस्ट वन विल बी वुमेन इन द सिलेक्टेड ग्रुप कम से कम यौ बके फीमेल सिलेक्शन की नो दा जंग सरा बी जंग सरा यौ ई1 शो नो जंग सरा एन ऑफ बी बच सरा 7 चूज 1 इनटू 8 चूज 2 8 चूज 1 नहीं है ये 8 चूज 2 है जका چې مونږه د 7 یعنی د 7 نه چې یو سلیکټ کوو ټوټل موږ سره 3 دي نو د 3 لپاره مونږ به د 8 نه 2 چوز کوو کنه ٹھیک شو چې دلته موږ یو چوز کوو دلته موږ 2 چوز کوو دا مسټیک شوی دی ټیک شو प्लस 7 चूज 2 که چرته کم از کم یو فیمیل سلیکټ کول دي نو چې کم از کم یو دی مطلب نو دوم کې دی شو دریم کې دی شو یوم کې دی یو ځل خو یو سلیکټ شو بیا یا دسم کې دی شي چې 7 نه موږ 2 چوز کوو د 8 نمبر 1 چوز شي چې انت 2 چوز شي ومن 2 چوز شي نو من به یو چوز کیږي خامہ یا دریم خبر ده چې 7 نه موږ 3 چوز کوو نو 8 نه موږ 0 چوز کوو ٹھیک شو اوس 7 چوز 1 او 8 چوز 1 نه راځي 7 ضرب 28 جمع 7 چوز 2 او 8 چوز 2 نه راځي 21 ملټیپلایډ بای 8 प्लस the 7 choose 3 na into 8 choose 0 na raji 35 multiplied by 1 da che to ke din raji 196 plus 168 plus 135 plus 35 which is equal to 399 399 उस चिकन में सर प्रोबेबिलिटी ऑफ बी पर कारण प्रोबेबिलिटी ऑफ बी में सर n of b divided by n of s 399 divided by 455 which is equal to 0.876 नौ 70.6% चांसेस दा सीधी चीज में सर कम से कम ये जना खाम खास सिलेक्ट कीगी ठीक शो डियर स्टूडेंट्स नो दाद बा एग्जांपल पे कॉम्बिनेशन बांधे भी د نن په لیکچر کې دا پوره دي ان شاء الله نیکسٹ لیکچر چې کوم دی هغه به په انډیپندنس دی نو هغه به درته سبا پورې اپلوډ کوم تر هغه وخت پورې په الله سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته